نحمده ونصلي على رسوله الكريم بسم الله الرحمن الرحيم پټول ناوال د مصر د جنوبي پښتونخوا مولا برام او د نور ملګری چې د دې د کمپاین ترګلی دي میجی ډیر شکریا ادا کوي بچار دا وای چې میج بلاتا تقریبا خپل خالق کی یو وطن دای چې خبرم دې دې تبر کړی وای خو چونکه مختا مشتاق دای وخت کام دای ملګری میج بار بار زکه ها چې دلته ها چاوک دای روډ بند کیږي ملګری وایو دا وسو دای چې په پینځه لسم تاریخ د ایتور په ورځ په لاس باندې په میرم شاک پمیرم شاک شو د پښتون د ژغورنې غورځنګ بازی مشان جلڅاوي دا ټول خلک ته نن میش چې کلی په کلی چاوک په چاوک بزور په بزور ګرځي میش دا ویایي چې دا خلک ته میش دا وخت ورکړي چې په دا جلڅا کې شي ان شاء الله تعالی امید هم دی دا توقع لري چې دا خلک وروشي اور درې می توسه تعلق سره کې چې پاتاشتا چې په دا وطن باندې یو بیا ډیر د هغه حال کې بیا په دې روسا چولای دی چې چا دا وطن یو تل مربوط کړی دی نن هغه د پتلانی ول چې د پاکستان نه فوج په نوم باندې دیږي چې همشه د پوره د پښتني وینې شي دي پښتني مربوط کړی دی پښتني په کادر کړی دی بیا د پدوی پدوی باندې چې پښتنه جوړ کړی دی پدوی پدوی باندې تاسو شه کوو اپریشنی نه کو یو ورو خدا وطن مردا لایا شو دا وطن خلک کوري نه ورته پرېښول خلک په زوري نه ورته پرېښول کته هم د تاسو پښتنه وکي چې په زور چالو اګه کور چالو ټکا اته سره جواب نشتا بلې چې په خپل په ټول نه خاطر او غاټ منافق